السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگ پختن مرگر و خی برابر ان شاء اللہ مرگر امید لرم چې تاسو ټول ٹھیک ٹھاک یی نو ان شاء اللہ مرگر په نن نئی ویڈیو کې تاسو درخم چې تاسو څنګه کولای شئ چې خپل چینل لپاره یو پروفیشنل آرٹ جوړ کړئ صحیح نمبر کو یو خستہ آرٹ چینل آرٹ جوړ کړئ صحیح نمبر کو تاسو به چینل آرٹ پیجن په یوټیوب چینل باندې چې کوم نا دویم تصویر لګی دی لوگوں علاوه دویم تصویر صحیح نمبر کو تاسو پر ریسیٹ باندې ښکاری دی ته چینل آرٹ صحیح نمبر کو لکه چې دا تاسو په صحیح طریقہ سره جوړ کړئ صحیح نمبر کو دا تاسو کولای شئ چې په خپل موبایل باندې جوړ کړئ صحیح نمبر کو ان شاء الله مرګرو پر نن نئی ویڈیو کې تاسو پورا طریقہ درخم صحیح نمبر کو ویڈیو پورا کوئ صحیح ویڈیو مس کوئ نو صحیح نمبر کو نو کچر تاسو زموږ چینل سبسکرائب کړئ نو زموږ چینل سبسکرائب موبائل اسکرین تراشی صحیح مر کرو تاسنگ خپل موبائل اسکرین تراشی تاسو ورلتا پکس آرٹ اپلیکیشن اوپن کئ صحیح مر کرو داتا فکاری پکس آرٹ اپلیکیشن فو مر کرو گچ تاسو دا پکس آرٹ اپلیکیشن نوی د دې لینک بس تاسو په ډیسکریپشن کې درکم صحیح مر کرو ځکه دې اپلیکیشن نه بغیر تاسو خپل چینل آرٹ نشي جوړولای یوټیوب باندې کوم نو آپ تاسو نشي جوړولای صحیح مر کرو نو تاسو په پلس بٹن باندې کلیک وکړو تاسو ول تخکاری دا تاسو ښکاری آپ آل فوټو باندې به کلیک وکړئ صحیح مر کرو پہلے آل فوټو باندې کلیک وکړئ نو دلته به لاندې لاړ شئ صحیح مر کرو دې کوم خاص تصویر چې او مرګرو دی کې دا یو تصویر دی خاص کر صحیح مرګرو او مرګرو کې چرته تاسو دا تصویر نوی نو تاسو چینل آرټ نشي جوړې دي صحیح مرګرو او د زیات مرګرو چې دا تصویر موږ چرته پیدا کوو او د دې تصویر لینک به تاسو په ډیسکریپشن کې درکم صحیح مرګرو نو مرګرو تاسو ورس چالو کې چې پر اډ فوټو باندې به کلیک وکړئ صحیح مرګرو دا تاسو ښکاری اډ فوټو باندې په دې اډ فوټو باندې به کلیک وکړئ پر اډ فوټو باندې تاسو څنګه کلیک وکړئ او تاسو ولاړ شئ د دې یو تصویر برابر صحیح مرګرو رونو دا بیک گراؤنڈ تصویر براوالی صحیح مر کرو دا چې تاسو څنګه راوالی نو اول پری کې د سپیسی دی بری کې چې کوم دا اول نه تور نشان دی دا تاسو ښکاری پری اول نه کوم تور نشان چي صحیح مر کرو دا پورا نو پری کې تاسو لکه دغه موبایل کې به هغه تاسو تصویر الیکل ښکاری چې دین دا الیکل تاسو لګ واړو نو بیا تاسو په موبایل کې نه ښکاری نو تاسو به کوشش کوئ چې بری کې محدود جوړ کړئ چې لکه پری کې برابر راشي نه دومره راشي صحیح مر کرو د دې نه به الیکل نه زیاتوي صحیح مر کرو چې بیا تاسو آپ موبایل کې نه ښکاري په لیپټاپ کې ښکاري په موبایل کې نه ښکاري صحیح مر کرو نو تاسو به دا بیک گراؤنڈ دلته ولګوئ صحیح مر کرو دا به داسې لږ برابر کړئ د ګوتې په مدد سره صحیح مر کرو نو مر کرو ویډیو مس کول مې دا ویډیو پورا وګورئ دا به داسې برابر کړئ مرګرو تاسو څنګه دسی برابر کوم دا تاسو دلته ولګوي صحیح نمبر کرو او بیا تاسو دلته په ټیکس باندې کلیک وکړئ صحیح نمبر کرو چې کوم لیکل تاسو کوئ صحیح نمبر کرو تاسو به تاسو پرته په ټیکس باندې کلیک وکړئ پر ټیکس باندې تاسو کوم څنګه کلیک وکړئ نو زه خپل چینل نوم لیکم صحیح نمبر کرو نو زه لیکم ای بی آر او اے آر ار سپیس کے ایچ اے آفیشیل صحیح نمبر کرو نو دا تاسو سره چینل لکه لینک شو صحیح نمبر کرو خو مرګرو ان شاء الله مرګرو تاسو کوشش وکئ چې خپل دا چینل آرټ صحیح جوړ کړئ خو زه تاسو ته زر زر درخیم دا طریقہ نو تاسو کوشش کوئ چې خپل صحیح جوړ کړئ تاسو دا طریقہ لکه زر زر درخیم صحیح نمبر کرو بریک وغیرہ تاسو هر قسم لیکل کولای شئ چې څنګه تاسو خوښی تاسو جوړولای شئ صحیح نمبر کرو تاسو دا څنګه وکړو تاسو بیا دلته راشئ او په اډ فوټو باندې به کلیک وکئ بیا صحیح نمبر کرو تاسو څنګه په اډ فوټو باندې کلیک وکئ دلته به پر سیډ باندې تاسو یو تصویر ولګو صحیح نمبر کرو نو پر سیټ چې کوم تصویر لګیو دا دا تاسو څو ولګو پر دې لوګو صحیح نمبر کرو نو تاسو به تصویر لګ دې سي دغه راوړو صحیح نمبر کرو دا کوم لیکل چي دا نوم به سي وړو کې کوي صحیح نمبر کرو دا به داسې کوي صحیح شو او دا کوم تصویر دا تاسو خپل تصویر لګه لګوي صحیح نمبر کرو نو دا به تاسو داسې لګ ور کوټه کوي صحیح نمبر کرو نو مر کرو ویډیو پورا وګورو ویډیو مس کول مو خیر دا ویډیو لګه وګدیږي دا ویډیو پورا وګورو صحیح نمبر کرو دا تاسو دا تصویر دا پشان ته کوي صحیح نمبر کرو و غیره تاسو وست دلته بغ دی خانو کې کم لیکل کوي دلته و غیره تاسو لیکل کولای شي صحیح نمبر کرو خو دې نو دا لیکل نو باسي دا تصویر دې حد نه دا تصویر نو باسي صحیح نمبر کرو نو تاسو بیر تر بیک گراوند داسې راوړل صحیح نمبر کرو او دا به داسې دغه کوي صحیح عمر کرو داسې ښکاری عمر کرو دا بیک گراؤنڈ به داسې لږ غاټ کوي صحیح عمر کرو دا به داسې اوږد کوي صحیح عمر کرو چې تاسو خړوالی ته مکمل دې شي صحیح عمر کرو نو دا به تاسو داسې کوي صحیح عمر کرو داسې څنګه وشو تاسو بیرته راشي او پرې اډ بٹن باندې به کلیک وکړي صحیح عمر کرو پرې اډ بٹن باندې تاسو کلیک وکړي نو دلته یو دوه بیک گراؤنڈ بیا زر عالم شي عمر کرو تاسو بدلته یو دوه تصویرانه والی بیک گراؤنڈ لپاره صحیح عمر کرو تصویران به تاسو راوالی د دې لپاره چې رقم خړ خړ زګینان ښکاري دا دا خالی کنه نو دا به اخو کوي صحیح عمر کرو نو دا به داسې چلو کوي داسې به کریئیټ کوي صحیح عمر کرو ویډیو مس کوئ مو صحیح عمر کرو ان شاء الله عمر کرو زه تاسو ته اوس دا ویډیو خلاصي کی ضرورت درخیم صحیح عمر کرو
نو چې دا تاسو څنګه دې سوکو او دا تاسو سره چینل لپاره آرت جوړ صحیح مرګرو او تاسو به په توجه په صحیح طریقه سره جوړ کړئ ځکه چې ما تاسو ته صرف طریقه درو کول صحیح مرګرو او تاسو بل ته لاټی نشان باندې کلیک وکړئ صحیح مرګرو تاسو بل لاټی نشان باندې څنګه کلیک وکړئ نو تاسو لوګو په دین لري کې سیو صحیح مرګرو تاسو بیا پرې سیو نشان باندې کلیک وکړئ صحیح مرګرو دا تاسو څنګه په سیو کې نو تاسو دا په ګیل راي کې صحیح مرګرو نو دې تاسو ګورئ تاسو ګیل راي کې دا تاسو چینل آرت صحیح مرګرو نو دا وس د تاسو لګولې شي په خپل چینل باندې صحیح مرګرو او مرګرو چې کم دا تصویر ما تاسو درو خو چې دا تصویر تاسو موبایل کې نو تاسو چینل آرت نشي جوړې دي صحیح مرګرو نو ان شاء الله مرګرو پرې نه نه ویډیو کې هم دوه نه دسي معلوماتي ویډیو کان پر زموږ چینل سبسکرایب کړئ په ګنټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح مرګرو دا تاسو ښکاري دی لینک به تاسو په ډسکرپشن کې درکم ول چې دې تصویر نه بغیر تاسو دا چینل نه کریئټ نشي جوړې دي صحیح مرګرو چینل آرت تاسو د دې نه بغیر نشي جوړې دي نو په دا طریقه باندې تاسو خپل چینل آرت جوړولې شي صحیح مرګرو خو زیات مرګري دا وایي چې دا چینل آرت موږ څنګه لګو په خپل دغه موبایل باندې او چینل باندې نو دا وت بل ویډیو کې درکم ځکه چې وسته تاسو ته دا طریقه درکم دا ویډیو ډیر اوږدېږي صحیح مرګرو خو دا غي ویډیو لینک به تاسو په ډسکرپشن کې درکم یا دا آی بٹن کې صحیح مرګرو چې لکه دا تاسو څنګه لګولې شي خپل چینل باندې صحیح مر کرو نو ان شاء الله مر کرو پر نه نه ویڈیو کې هم دومره داسې معلوماتي ویڈیو کان پر زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په ګنټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح مر کرو نو ان شاء الله مر کرو په بل ویڈیو کې ملاوي ګو د الله فرمان